چه خبر بودارا؟ جی خان بابا، حکم کوئی گورا بچه چه ملا تیٹه شی او دستر گو نظر کم شی او گیر سپینه شی باقی که بیا ده حکم توان پاتی نشی. بابا زستا سو ملای اما، زستا سو مٹی اما، زستا سو نظر اما، تاسو با ما تا حکم کوئی هر وقت پو حکم کوئی بابا. بابا زور سو مستاسو دا پارا حقا دا سلور کالو ماشوم اما. بچه ته چې د څلورو کالو ماشوم وې که نه، نو هم زما د سا په رګونو کې چلېدې او اوس هم زما د سا په رګونو کې چلېږي. بچیه، ستا هر زد او هر ناز او هر غصې به ماله مزه راکوله، او بیا زه به یم یا به نه یم، خو په دنیا کې ته زما د پاره یو نښه او د دعا یو ذریعه مې. بابا داسې مه وایې، په دنیا تاسو زما د پاره د دعاګانې او خزانې، څنګه چې تاسو له زما زد او غصې او ناز خوند درکو، هم دغه شان ته ستاسو حکم او خدمت کې ما له ډېره مزه راځي، ما ته ډېره مزه راځي خان بابا. بابا که تاسو ما ته حکم نه کوئ، نو ما ته به دا معلومه شي چې زمانه ستاسو په خدمت کې څه کمی راغلی دی بابا. نه بچی، نه، تا خو هر وخت زما خدمت کړی دی، خو ستا په سر نورې ذمواریانې هم دي. نه بابا داسې مه وایه، زما د ټولو نه غټې ذمواري ستاسو خدمت دی، چې په هغه خدمت کې بابا جنت دی، جنت دی، جنت دی بابا، جنت دی. لوشی بچی، اللہ دی خوشحال ہے. دے خمشت خدا یواز ذکر خدا لار د دعاګانو هغه خزانه ده چې د هغې مثالونه په معاشره کې موجود دي، او تپوس د هغه چا نه وکئ چې د پلار د دعاګانو نه نامحرومه پاتې شوي وي. د نور دا قسمه ویډیوز کتلو لپاره زموږ یوټیوب چینل وادي سوات وائن ضرور سبسکرایب کړئ او د ګینټۍ دا نشان هم دباو کړئ.